أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناه غواړم د الله د شیطان رټلی شوینا. بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کوونکی دی. ألف لام ميم تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. الف لام میم دا د حکمت لرونکي کتاب آیاتونه دي. دا هدایت او رحمت دی د هغه نیک عمل خلکو د پاره چې منځ قائموي، زکات ورکوي او په آخرت یقین لري. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. دا خلق د خپل رب د طرفنا په نیغه لار دي او هم دا خلق فلا مندون کی دي. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. او په انسانانو کې ځینې داسې هم شته چې فریبنا کې ابس خبري په بیا اخلي د دې لپاره چې خلک د الله د لارې نه بغیر د علم نه بیلاری کړي او د دې لارې دعوت په ټوکو کې ختم کړي. د داسې خلکو د لپاره سخت د ذلت عذاب دی. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّى مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. هغه ته چې کله زمونږه آیاتونه اورولې کیږي نو ډېر په غرور سره داسې مخ اړوي لکه چې هغه دا هډو اورېدلې نه دي، لکه چې داغه وګونه کانه دي. ډېر خدا هغه ته د یو دردناک عذاب زیری واوروا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. البته چې کم خلک ایمان راوړي او نیک عمل وکړي داغوی د پاره د نعمتونو ډک جنتونه دي چې هغوی به پکې همیشه اوسيږي. دا د الله په خواده ده او هغه زبردست او حکیم دی. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هغه اسمانونه پیدا کړل بغیر دستنونه چې تاسو ته په نظر راشي. هغه پزمکه کې غرونه خخ کړل د پاره د دې چې زمکه په تاسو اون خوځي. هغه پزمکه کې هر قسم زناور خار کړل او د اسمان نه عبور اورولې او پزمکه کې هر قسم خخه سيزونه زرغون کړل. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. دا خدای د الله پیدا وخت اوس دارا ته اوخه چې د نور سو پیدا کړی دي. اصل خبره دا ده چې دا ظالمان په سرګند گمراهۍ کې پراته دي.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. مونږه لقمان له حکمت ورکړې وو چې د الله شکر گزار وي. څوک چې شکر وباسي داغو شکر داغو د خپل ځان لپاره فائدہ مند دی او څوک چې کفر وکړي نو په حقیقت کې الله بے نیاز دی او په خپل استایل شوی دی. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. یاد کړه کله چې لقمان خپل زوی ته نصیحت کولو نو ورته وویل زویا د الله سره څوک مشرک وا حق داده چې شرک ډیر لوی ظلم دی. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. او دا حقیقت ته چې مونږه انسان ته د خپل مور او پلار د حق پیژندلو تاکید په خپل کړی دی. خپل مور د ډېری کمزوري سره په خپل خېټه کې وساتو او د دې پتی ور کولو کې 2 کال ولګېدل. په دې وجہ مونږ د ته نصيحت وکړو چې زما او د خپل مور او پلار شکر ادا کوا هم ماته به واپس راځي. وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. لیکن هغوی کو چری پتا دا زور ولګوي چې ته زما سره داس څوک شریک کړه چې تی پیژنې نه نو دا هغوی هرگز ممنه. په دنیا کې دا هغوی سره نیک سلوک ساته لیکن پیروي د هغه سړي د لارې کوا چې ماته رجوع کړی دا. بیا تاسو د ټول واپس کېدل زما طرف ته دی. په هغه وخت کې با زه تاسو ټول خبر کړم چې تاسو څنګه عملونه کول. یا بني انها ان تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. او لقمان ویلو چې زویا که یو سیز د اورې د دانې هم روي او هغه په یو ګوت کې یا په اسمانونو کې یا په ځمکه کې چرته پټ پروت وي هغه به الله راو باسي. بشکا هغه باریک لیدونکې دی او د هر سیز نه خبر دی. یا بني اقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. زویا منځ قائم کړه د نیکۍ حکم کوا د بدای نه منع کول کوا او چې څه مصیبت در باندې راشي په هغه صبر کوا. دا هغه خبرې دي چې د دې ډېر تاکید شوی دی او د خلکو سره پتاو کړي مخ خبرې مکوا. پزمکه کې په غرور مګرځا. الله مغرور او فخر کوونکي خلک نه خوښوي.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. خپل رفتار کی اعتدال کوا او خپل आवाज لخت ساته. بشکا د ټولو आवाजونو نه زیات خراب आवाज د خرونو आवाज دی. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. آیا تاسو وینئ چې الله د ځمکې او د اسمانونو ټول سيزونه ستاسو د لپاره مسخر کړی دي او خپل ښکارا او پټ نعمتونه په تاسو تمام کړی دي. بیا هم په انسانانو کې څه خلک داسې دي چې بغیر د علم، هدایت او روخانه کتاب نه د الله په باره کې جګړې کوي. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ الشَّيْطَانُ يَدْعُوهُمْ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ. او کله چې ورته وویل شي چې د هغه سیس پیروي وکړي کم چې الله نازل کړي دي، نو وايي چې مونږ خو به د هغه سیس پیروي کوو په کم سیس باندې چې مونږ خپل پلار نیکو مونډلې دي. کو شیطان د دې پلار نیکونه د ور لمبو ته بلی، نو آیا بیا به هم دوی د هغوی پیروي کوي؟ ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. چا چې خپل ځان الله ته حواله کړو او د عمل په لحاظ سره هغه نیک انسان وو، نو هغه په حقیقت کې یو اعتماد والا ذریعہ راټینګ کړه او د ټولو معاملاتو اخري فیصله د الله په لاس کې ده. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. اوس چې څوک کفر کوي داغوی کفر دیتا نغم جن کوي، داغوی واپس راتلل خو مونږ ته دي، بیا به مونږه خبر ورکړو چې هغوی څه عملونه کړی دي. یقینا چې الله د سينو پټ رازونه پیژني. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. مونږ دوی لا د لګي مودې د پاره په دنیا کې د مزه کولو موقع ورکوو، بیا به وسکړو او یو سخت عذاب ته به راکاږو. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. کته د دوی نه تاسو کړي چې زمکا او اسمانونه چا پیدا کړی دي، نو دوی به ضرور وایي چې الله. وایا الحمدلله، لیکن په دې کې اکثر خلک نه پوهیږي. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. پاسمانونو او پزمک کې چې سدي هغه د الله دی، بشکا چې الله بے نیاز دی او په خپل ستایل شوی دی. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. پزمکه کې چې څومره ونی دي، کو هغه قلمونه شي او سمندر دوات شي
او وو نور سمندرونه ورلا سیاهی ورکوي نو بیا به هم د الله خبري پلیکلو ختم نشي بشکا الله زبردست او حکیم دی ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير تاسو ټول انسانان پیدا کول او بیا دوباره ژوندۍ کول خو داغه د پاره بس داسې دی لکه یو انسان پیدا کول او ژوندۍ کول حقیقت دا دی چې الله هر څه اوري او هر څه ویني ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير آیا تو ګورې نه چې الله شپه په ورځ کې ننستلی راولي او ورځ په شپه کې هغه نور او سپوږمۍ تابع کړی دي ټول د یو مقرره وخت پورې روان دي او آیا تاسو معلومه نه ده چې تاسو څه کوئ الله دا غینه خبر دی ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير دا ټول هرڅه زکه دی چې الله حق دی او دا خلق چې الله پرېږدي او نور کوم سيزونو ته आवाज کوي هغه ټول باطل دي او دا زکه چې الله اوچت او لوی دی ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور آیا تو ګورې نه چې کشته په سمندر کې د الله په فضل سره چلیږي د پاره د دې چې هغه تاسو ته خپل سنخي وخی په حقیقت کې په دې کې ډېری نخې دي د هر هغه چا د پاره چې صبر کوونکې او شکر ایستونکې وي وَإِذَا غَشِيَهُم مَّوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور او کله چې په دې خلکو باندې په سمندر کې یو چپا د چتر پشان را خورشي نو دوی الله ته په داسې حال کې आवाजونه کوي چې خپل دین بالکل داغه د پاره خالص کړي وي خو چې کله هغه بچ کړي او وچته ور ورسوي نو په هغه کې څوک اقتصاد اختیاروي زمونږ د نخونه هیڅوک انکار نه کوي سوا د هغه چانه چې هغه غدار او ناشکر وي يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور اے خلکو ځان اوساتئ د خپل رب د غضب نه او ویریږئ د هغه ورځې نه چې یو پلار به د خپل وی د طرف نه بدله نه ورکوي او نه به یو ځوی د خپل پلار د طرف نه څه بدله ورکون کوي بشکا د الله وعده رښتینی ده نو د دنیا دا ژوند دي تاسو په دوکه کې وانه چوي او نه دي دوکه باز تاسو د الله په معاملې کې دوکه کړی إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. بشکا داغ سات علم خاص د الله سره دی، هم هغه باران وروي، هم هغه پیژني چې د مېند په خېټو کې سسیس غټيږي. هیڅ ته معلومه نه ده چې سباله به هغه څه کوي او نه څوک د دین خبر دی چې په کوم ځمکه کې به هغه له مرګ راځي. بشکا الله ته هر څه معلوم دی او د هر څه خبر دی.